د مالیې وزارت د ګمرکونو لوی ریاست په ګمرکونو کې سوداګرو ته د اسانتیا برابرولو او د ګمرکي پروسو د ساده کولو په لړ کې د ځل د کابل په ګمرک کې د وارداتي او صادراتي توکو د طی مراحلو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي دي. دا چې د کابل په ګمرک کې د هیواد ډېری صادراتي تازه میوې او سبزي طی مراحل کیږي د یادو توکو له خرابوالي څخه د مخنیوي او مارکیټونو ته پر وخت د رسیدنې په موخه د کابل ګمرک کاري وخت 2.5 ساعته زیات شوی دی او د ګمرکي طی مراحلو د چټکتیا په موخه د مرستندوی میز او د بررسۍ برخې 2 یوزرونه هم زیات شوي دي. د سهولت په مورید باندې دلته موږ یو قسم عریضې دلته کېدلې د طی مراحلو دپاره د صادراتو هغه مو لغوه کړي وې دپاره د دې مو لغوه کړلې چې دلته په کار کې چټکوالی راسي او د کار مخنیوی ونشي او دغه رقم مو د سهولت د نګاه څخه د وخت زیاتوالی دی چې ټیم ورته زیات کړی دی او دغه رقم د دې تجارانو په غوښتنه یا زموږ لزومدید دا چې په بررسۍ او په میز کومک کې مو ویزورونه ورته فعاله کړي دي ورته خلاص کړي مو دي چې د دوی په کار کې ځنډ رانشي او انشاءالله الرحمن په ښه شفاف ډول زموږ کارونه پر مخ روان دي. همداراز پخوا سوداګریز شرکتونه مکلف وو چې کابل ګمرک ته د خپلو سوداګریزو محمولو د داخلېدو لپاره یاد ګمرک ته عریضه وړاندې کړي چې طی مراحلو به یې زیات وخت نیوه. اوس مهال د ګمرکونو لوی ریاست د رهبرۍ په هدایت سوداګرو ته د اسانتیا په موخه کابل ګمرک کې د عریضې دا پروسه له منځه وړل شوې ده. سوداګرو هم د کابل په ګمرک کې د یادو اسانتیاو له رامنځته کېدو څخه خوښي څرګنده کړه او دا ډول کړنې یې د سوداګرۍ د پراختیا لپاره اغیزمنې وبللې. خوش هستیم، سهولت زیاد شده، یوزرها زیاد شده، میز کمک بخش ما بسیار کمک میشه. یوزر کار نیست در میز کمک سهولت است، بسیار سهولت است. دیگه در شعبه بررسی هم که هست پیش یک روز یوزر بود کار میکرد، حالا 4 یا 5 یوزر شده. د یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم د ګمرکونو لوی ریاست په ګمرکونو کې د پخوا په پرتله سوداګرو ته د پام وړ اسانتیاوې رامنځته کړي دي چې ورسره په هیواد کې سوداګریزې چارې د پراختیا په حال کې دي.